السلام علیکم. زما نوم آصف خان دی او د پښتو ډاټ ټي وي سره موږ تاسو ټولو ته سلامونه وایو. په ننني خبرونو کې وزیر اعظم عمران خان چې کوم دی د آی اس آی هیډ کوارټرز ته دوره کړې وه. په دې دوره کې چې کوم دی یو بریفینګ شو چې کوم کې نیشنل او ملټري لیډرشپ، ریجنل او نېشنل سکیورټي سچویشن په باره کې عمران خان ته بریفینګ شوی. په دې وخت باندې چې کوم دی په دې اوکیژن کې وزیر اعظم عمران خان ډېر زیاته شاباشي ورکړله آی اس آی دپاره د هغو افرټس دپاره چې هغه څنګه نیشنل سکیورټي مینټین کړی دی او خپل پروفیشنل پریپیرډنس دپاره. دې نه علاوه د عمران خان سره په دې اوکیژن باندې چیف اف دی آرمی سټاف جنرال قمر جاوید باجوا، چیف اف ایر سټاف ایر مارشل مجاهد انور خان، چیف اف نیول سټاف امجد خان نیازی، چیئرمین جوائنٹ چیف اف سټاف کمیټي جنرال ندیم رضا، جنرال شمشید مرزا چې څوک چیف اف جنرال سټاف دی، دغه ټول موجود وو. دې سره سره فارن منسټر شاه محمود قریشي په موقع باندې موجود وو. چې کوم پچلنه 50 کال تیر شوي دي په دې کې پاکستان ته ډېر زیات نیشنل سکیورټي میټرز راغلي دي د ویسټرن او د ایسټرن بارډرز نه. خو دا ټولو سره چې کوم دی آی اس آی ډېر پروفیشنل طریقې باندې ټیکلینګ وکړلو. دې نه علاوه په دې کروشل وخت کې چې کوم دی آی اس آی چې کوم دی پاکستان چې کوم دی محفوظ هم ساتي او د چې څومره زموږ دشمنان دي انټرنیشنلي د هغو ټول امیدونه هم ختموي. عمران خان ټولو فورسز ته شاباشي ورکړله په خپل کارونو باندې او چې څومره هغه خپل پریپیرډنس او خپل بارډرز د دشمنانو نه محفوظ ساتي. دې نه علاوه عمران خان ویلي چې نن سبا په وخت کې 5th جنریشن وارفیر شروع شوی دی. د دې نه ذاتي افسوس په دې خبره ظاهر کړو چې د پی ایم ایل این چې کوم لیډران دي هغه دو چې کوم دي کسانو ته لیتل امیونیشن انډیا ته ورکوي په 5th جنریشن وارفیر اگینسټ انډیا چې کوم کې انډیا کسان پی ایم ایل این چې کوم لیډران دي هغه ته انسټیګیټ کوي او پی ایم ایل این لیډران په خپله هی انډیا ته میټرز ان هینډ ورکوي چې کوم په ترو باندې هغه پاکستان ډیسګریس کوي شي. فلحال هم دومره خبرونه دي زموږ سره اوسئ، خپل خیال ساتئ. الله پامان.